سلاکار وزیر او نگرهار والی محمد غلام منگل د کپ په دیرشم جلال آباد شاهي مرنۍ کې د خان عبدالبار خان باچا خان خونیز مرکز مشر ډاکټر خادم حسین او غړو سره د کتنې پر مهال ډاډ ورکړ چې د کوزي پښتونخوا وګړي هر مهال کولی شي چې خپل دویم کور افغانستان ته د علمي، فرهنګي، کلتوري او دودیزو پروګرامونو په مخه سفر وکړي. سلاکار وزیر او نگرهار والی محمد غلام منگل د کوزي پښتونخوا د باچا خان خونیز مرکز مسؤولینو څخه مننه وکړه چې د کوزي پښتونخوا او د افغانستان د ځوانانو ترمنځ علمی، کلتوری او فرهنګي ناسو په موخه افغانستان ته سفر کړی. نوموړي ویل د لر او بر پښتنو ژبه او کلتور یو دی او دا ډول ناسې د لر او بر ځوانانو لپاره ډېرې ګټورې دي. نګرهار والی ډاډ ورکړ چې د کوزي پښتونخوا وګړي او په ځانګړي ډول د خان عبدالبار خان پلوین هر مهال کولی شي چې خپل دویم کور افغانستان ته د علمی، فرهنګي او کلتوري او دودیزو پروګرامونو په موخه سفر وکړي. د باچا خان خونیز مرکز مشر ډاکټر خادم حسین له ننګرهار والی او امنیتي مسؤولینو څخه مننه وکړه چې دوی ته ننګرهار ته د سفر پر مهال ټول سهولتونه برابر کړي وو. خادم ویل چې افغانستان ته د 9 ورځو لپاره سفر کړی چې د مرکز په ګډون د کونړ، لغمان، ننګرهار او کابل ولایتونو سیاسي او علمي ځوانانو سره سیمینارونه ترسره کړي. نوموړي زیاته کړه چې د باچا خان ښوونیز مرکز مسؤولینو هڅه پیل کړې چې د یادو ولایتونو په څیر د لوی پکتیا، لوی کندهار سیاسي او علمي ځوانانو سره هم سیمینارونه جوړ کړي او همدارد د دوی مرکز هڅه کوي چې لر او بر ځوانان په کلتوري، فرهنګي او علمي ډګر کې سره یو ځای کړي. د ویل که د کوزي پښتونخوا او افغانستان علمي او فرهنګي ځوانان سره ګډې غونډې ترسره کړي د نورو برخو ترڅنګ د دواړو هیوادونو اقتصاد به پیاوړی او د علمي قدرونو کاري تجربو څخه به مو هم ډیره ګټه ترلاسه کړې وي. د باچا خان خونیز مرکز مشر خادم حسین دغه راز وویل چې ننګرهار ته له سفر موخه ننګرهار والی سره د فرهنګي او علمي موضوعاتو شریکول، ننګرهار پوهنتون لورې جوړ شوي علمي سیمینار کې ګډون او د خان عبدالبار خان د مزار څخه لیدل وو.